دا د پیښور کیسه خانه سرویس دی په ډکی منور شاه کوڅه کې د راج کپور حویلی ده. چرته چې د هندی فلمونو کپور خاندان مشر او پیژندلی فلمی ستوری راج کپور زیږیدلی او هم په دغه لارو کوڅو کې خړپوسی کړی وي. د دې کور په حقله ویل کیږي چې د راج کپور نیکه وارن کپور چې کله پیښور کې د پولیسي ډی ایس پی نو دغه کور یې په کال 1922 کې جوړ کړو. خو بیا چې کله هندوستان تقسیم نه وړاندې کپور خاندان د پیښور نه لاړل نو دغه کور د بیلابیلو مالکانو نه پس په کال 1928 کې د پیښور یو زرګر او شتمن کورنۍ په بیا واخیستو. او دا بیا موږ غشتی دی په 1969 کې موږ غشتی دی نو دی که 22 کمرې دی دا 50 کور دی او د دې نه ټول پاس سرته چوکې دي نو ټول ښار ته ښکاري. افغانستان یو سړی راغلی و هغه وویل چې د راج کپور د ځو واده دی او د کور د لږه خور وړمه دا اوس رنګډاړو لکه خور راغونډه کوڅه کې واچوله او دا تبرک دی او چې تبرک دی چې موږ پلار دې کې پیدا شوي دي خور بنډیا ته وړل واخله. خو بیا دغه تاریخي کور د تیر څو لسیزو راسي شاړ او بند پروت دی او ځایي خلک وایي چې د دې کور نه صرف د پریوتو خطره ده بلکې حکومت له پکار دي چې دغه تاریخي ځای په خپل اصلي حالت کې بیا جوړ کړي او دغه یو کامی ورثه وګرځوي. ګورمنټ دینه سابقت کم ګورمنټ او غیم راغلي دي می افتخار حسین صاحب هم راغلي او هغه هم د دې باندې ثقافت والا هم راغلي وو دې باندې ډېر ډېر کاغذي او دغه کاروي کړی دی نه به دې باندې ډیمیج دی دا به پلانکې کو دی که به دا کار کو دی که به لیکن اوسه پورې بدې سیز باندې عمل درآمد لیډي علاقې والا تم ډېر لوی مسله ده ډېر ډیمیج حالات کې دی د بارانونو طوفانونو خطره ده نو لہذا زموږ د صوبائی دې وخت ګورمنټ دا احتجاج دی کوم د دې د دې اکیډمي دا کوم ځای دی د راج کپور فیملی والا د دې سره مرمت یا صدا سے ډیمیج نور سمجھتي د دې فوري دی حال کې. راج کپور حویلی کې زیات تر د لرګي کار شوی دی او بیا د دغه کور هر چت او کوټه ډیر په خولي طریقې سره د یو بل سره ګنډل شوی دی. د کور د چت نه د پیښور ټول زوړ خار خاص کر د مابت خان جماعت او د بالایسار کله په نظر راځي کوم چې د دې خبرې ثبوت دی چې دغه کور د خپل وخت یو دنګه او اوچته حویلی وه. لرغونی او تاریخی ځایونو مینوال د حکومت نه هم دغه غوښتنه کوي چې راج کپور حویلی دی هم یو کامی ورثه وګرځوي. خالد خان، مشال ریډیو، پیښور.